محبت څلور لفظونه چې دا جوړي میم ها با او تا ډیټیل ته راځي پالټه ته راځي تاسو چې دی نو اصل کې کوېسچن داسې وکړه چې اوس په دې کې که زه په شارټکټو کې ووایم نو یقینا چې ډېر خلک په دې نه پوهېږي خو چې وضاحت یې وکړو امید دی چې پوهه ورته هم شي او ډېرو خلکو په علم کې به ډېره ګټه شروع کوم په نامه د خدای چې ډېر بخښونکي او مهربانه وي که ترمنځ هارون رشید یم او دا مهال موږ سره زموږ د سوشل میډیا د لارې زموږ ملګري راسره دی دوی واده او هغه واده له زری د پر راغلي وو هغې سره به موږ خبرې کوو او دی به تاسو پیژنې هم ځکه چې دی په ریډیو سټیشن کې هم انکر پاتې شوی دی او د دې نه علاوه په سوشل میډیا باندې هم کار کوي نو راځئ چې موږ سره اوسئ. السلام علیکم بلال وفا څنګه دي ټیک ټاک خیر دی ښه؟ وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. هارون رشید بھائی یو جهان مننه او یو شعر به ته په سټارټ کې ډالۍ کوم ستا راتلو ته هرکلی وایو جانانه او ستا وفا ته شاباسې وایو جانانه وي که حسین وي چې وفا نه لري ورک شه داسې ګل ته مونږ زغی وایو جانانه او چې زمونږ او د هارون رشید بھائی ملاقات به پکې کېږي داسې وخت ته مونږ خپرلی وایو جانانه او یو جهان مننه هارون رشید بھائی چې تاسو زمونږ د غریبۍ د ژبې ته تشریف راوړو او بیا زمونږ د اواز د خپلو کتونکو سره وړاندې کوئ او زمونږ د احساسات او زمونږ د خبرې اترې خپلو کتونکو سره وړاندې کوئ نو یو جهان مننه خوشحاله اوسئ. نوې زندګۍ کې داخلېږي چونکې زموږ کتونکو سره دا خبره دا دغه میسج شیر کې چې دوی له به څه میسج ورکول غواړئ په دې موقع باندې؟ یاره زه به تاسو ته دا ووایم چې خبره دا ده چې انسان کله هم الله نوی ژوند ورکوي نو د نوي ژوند لپاره هغه انسان له شکریا دا ټول پکار دي او هر انسان له پکار دي چې مطلب دی خپل ژوند ښکلی تېر کړي او خپل ژوند چې کله الله یو نوی ژوند انسان له ورکوي نو په دې ډېر زیات شکریا ادا کړي. ما چې کله منډې وشوه نو الحمدلله په زندګۍ کې ډېر زیات چینجز راغلو بیا چې کله واده وشو نو یقینا چې د انسان د سوچونه فکرونه د ذهن مکمل طور سره الله پاک مکمل چینج کړي ځکه چې زندګي نوې شروع شي او زندګي چې نوې شروع شي سوچونه هم بدل شي او د ذهن هغه خیالات او هر څه چې دنه بدل شي یعنې بس زما د ټولو خبرو مقصد دا دی چې مطلب دا دی کوم وروڼه چې بې واده دي او دغه رشتې نه دي شوي نو هغې بهترین رشتې وکړي نو بهتره ده د هغې په ژوند کې ډېر سکون به راشي او ډېره خوشحالۍ به راشي. یقینا زما د واده تقریبا دویمه ورځ ده په هر حال بیا هم په دې 2 ورځو کې سکون راته نو یقینا چې نن مخکې چې کوم دی نو په دې لسته کال کې دومره سکون ماته نه راغلی مخکې ژوند په د وړوکوالي وو او په وړوکوالي کې هر څه پرې باچا وي خو به هر حال یعنې کوشش چې دی نو دا دی چې انسان خپل ژوند د الله نه وغواړي نو ډېره زیاته بهتره خبره ده نو ډېر زیات خوشحالي وي پکې ډېر زیات سکون وي پکې چې الله انسان له ژوند ورکړي. د دې نه مخکې تاسو د واده نه مخکې تاسو هم ژوند تېر کړ هغه ژوند څنګه دی او اوس چې کوم ژوند ستاسو شروع کېږي نو په دې هکله تاسو څه وایئ؟ یاره د واده نه مخکې چې کوم ژوند نو هغه سنګل باچایي وه او اوس چې کوم ژوند دا ډبل باچایي ده او جی نو بس خبره دا ده چې واده نه مخکې خپل ژوند تېرېده هر انسان چې دی نو هغه خپل ژوند ته په خپله باندې سوچ کوي خپل ژوند په کنټرول کې ساتل پکار وي بل کوشش دا پکار وي چې یاره زه په دې دنیا کې ژوند تېروم زه الله د څه مقصد لپاره رالېږلی که هغه مقصد مونږ وپېژنو نو یقیني خبره ده چې مونږ ناکامه نه شو نو او بیا چې کله د نبي علیه صلات وسلام چې کوم نوراني طریقې دي هغه مونږ اپناو کړو په هغې باندې خپل ژوند تېرو نو یقینا چې ژوند کې سکون ډېر ملاوي. بلکې تاسو یو پاسنه سوال ته مرکوم څنګه جواب ورکړئ راکې هغې کې جواب به راکې دلو جواب به راکې ځکه چې دا به سوال پکې تاسو باندې امید کړئ خو د ماړه غوړي درنه وکړم تاسو پکې پړې بس سوال خو انشاءالله تاسو زموږ د عزت راغلي نو خامخا تاسو له هم ریسپیکټ پکار دی چې موږ تاسو له ډېر قدر عزت وکړو او یقینا انشاءالله که ستا د سوال جواب ما صحیح دربی کوم او که چېرې مې نه نو دواړه لاسونه به جوړاو دا راته ووایه چې د دې نه چې دا واقع تاسو په ارای میرج شو او که نه دغه شو باندې شو رشته تاسو معاشره ده او چې مور یې د رشتې د لړ نشي نو پښتو په معاشره کې هغه رشته او خبره دا ده چې والدې راله دا رشته کړې ده او خبره دا ده ستاسو په خبرې په مقصد باندې زه پوه شوم ستاسو لو میرج اصل کې خبره دا ده چې زما هغه د زړه نه چې په هغې کې مینه نه وي
هغه د زړه نه چې باغې کې مینه نه یو هر انسان په زړه کې مینه شته خو بیا هغه په انسان باندې ډیپینډ ده چې د انسان په زړه کې څومره لیمټ پورې مینه ده نو خبره دا ده چې واده کله چې انسان مینه کوي نو واده کېږي که نه په مثال په طور ما مینه نه کوله نو ما واده څه خو مینه مې کوله واده دې باندې لږ ډیټیل لږ روشني چې کوم دي مدیرو لکه څه روشنایي پرې واچوم تاسو ما مطلب یو اگزامپل راکړئ مطلب څنګه روشنایي په دې باندې واچو کتونکو ته لکه تاسو کتونکي ته خامخا دې څنګه پوهېږي څنګه پوهېږو دې چې څنګه پوهېږي نو تاسو د دې متعلق به ډېر پوه یم ډېر ټینګ یاره زه به تاسو ته دا ووایم چې محبت ٹھیک شو محبت څلور لفظونه چې دا جوړېږي میم ها با او تا ډیټیل ته راځي پردې ته راځي تاسو چې دی نو اصل کې کوېسچن داسې وکړه چې اوس په دې کې که زه په شارټکټو کې ووایم نو یقینا چې ډېر خلک په دې نه پوهېږي خو چې وضاحت یې وکړو امید دی چې پوهه ورته هم شي او ډېرو خلکو په علم کې به ډېره غټه حساب وضاحت به کتونکي غواړي خبره دا ده هارون رشید بھائی چې محبت چې دی که نه نو چې په کوم زړه کې محبت نه وي که نه نو هغه زه وایم انسان نه دی ځکه چې انسان د انس نه ورته دی انس مطلب دی محبت کوونکی ټیک شو جي نو محبت او بیا په موږ دا پکار دي چې موږ دا هم زده کړو چې محبت وایي څه ده محبت چې دی دا څلورو لفظونو نه جوړ دی یو میم ده یو هی ده یو بې ده او یو تی ده که چېرې په محبت کې کامیاب شي نو د میم نه ملن راځي ملن راځي او د هی نه حکومت راځي حکومت راځي او بې نه چې دی نو دا بادشاهي راځي او د تی نه چې دی نو دا تخت راځي تی نه تخت راځي نور خیر په دې کې مطلب مزید وضاحت ته ځم نو ریډیو دا پروګرام به ډېر زیات اوږد شي خو به هر حال د میم نه ملن هی نه حکومت او بې نه بادشاهي او تی نه تخت راځي خو چې کله ته پکې کامیاب شې نو بیا ته دغه راځي خو چې کله پکې ناکامه شي همدغه محبت کوي نو سړي ته اور جوړ شي او میار جوړ شي نو د میم نه چې دی نو بیا موت راځي کله چې میم نه بیا موت هم راځي د هی نه چې دی نو هلاکت راځي او د هی نه هلاکت هم راځي او د بې نه چې دی نو بربادي راځي او د تی نه تباهي راځي نو سړی بربادي هم او تباهي پکې هم نو چې کله مطلب په محبت کې ناکامه شوي نو بس مطلب دا دی که کامیاب شو نو طرف ته درته شي که دغه شوي مثال ناکامه شي نو بس تباه شي خبره دا ده چې اوس انسان دې ځان ته وګوري چې محبت کوي خو دی کوم اړخ ته روان دی دی آیا د تخت باندې کېناستو طرف ته روان دی او که نه د تخت نه غورځېدو طرف ته روان دی نو بس دغه مختصر غونډه کې ډیټیل مې درته ووایي او دا هم ستاسو فرمایش چې چا ورته وایي چونکې ستاسو د مینه رواني ډېره زیاته ګرانه ده یقینا چې په کمنټو کې خو به ډېر خلک کمنټ غلطې هم کوي خو به هر حال سمجھنے والے سمجھ جاتے ہیں هارون رشید بھائی اصل کې خبره دا ده زه خپل تاسو کتونکي چې هغې ته ووایم نن سبا چې یو خو دا د مهنګایي ده بل سیټ ته چې دی نو مهنګایي هر سړی چې دی ډېر زیات پښتانه کړی دی که چېرې مثال په طور یو طرف ته مونږ مهنګایي چې دی نو مونږ خراب کړي مونږ پریشان دي بل سیټ ته چې دی نو قرضې په مونږ کېږي بل سیټ ته زموږ دیاړي مزدوري دومره نه چې باید څنګه د چې کومې خرچې دي پکې برابر شي هر څه پریشانه وي د دې پریشانۍ لپاره هر چا له پکار دي په خپل منځ کې چې دی مینه محبت وساتي دا چې په منځ کې مینه محبت ساتي د انسان غم په شا وي چې غم په شا وي که په ده ډېر تکلیف هم وي خو چې غم یې په شا وي نو دته ډېر زیات سکون میلاوېږي نو کوشش پکار دی چې د مینې محبت په خوشحالي خپل یقینا چې دا د انسان د ژوند لپاره ډېره زیاته فایده دا د موږ ډېر محترم او عزتمن ورور وایي چې د دوی په واده کې کوونکو عادلي مو او د دې نه بعد چې کوم دی د میک هم د بلالوفا بلي حواله کوم تاسو ته به دې زموږ د پروګرام د ختمېدو دا هم درکړي هارون رشید بھائی خبره دا تاسو دا ډېر چې دی که نه چې تاسو مایک ډېر زیات استعمال کړی او ډېر په قدر مو استعمال کړی دی ډېر مو ډېر قدر ورکړی دی ډېره مننه په دې اعزاز کې حواله کوم ډېره مننه هارون رشید بھائی چونکې دا خو زموږ حق نه دی ځکه چې هارون رشید بھائی چې کوم دی هارون رشید بھائی چې کار دی یو سوشل پرسن دی او یو چې دی نو سوشل اکټیویسټ دی نو دا مایک دی ما له راکړه دا ما ته ډېر زیات مناسب هم نه ښکاري خو به هر حال دی وي چې د پروګرام اختتام به هم تاسو کوئ نو زه به د پروګرام اختتام هم په دې الفاظو باندې وکړم چېرته چې هم اوسئ ښاد اوسئ آباد اوسئ خوشحاله اوسئ هریالي بریالي ګلالي اوسئ او یو شعر به هم ټولو مینوالو ته ډالۍ کړم چې مشه نصیب د خلکو خندا مشه نصیب د خلکو خندا څوک چې بچي د پښتنو جوړوي په دې شعر سره بلال وفا سره د خپل ګران رور هارون رشید بھائی ستاسو په اجازه پرلی الله مسپارم الله په امان پاکستان زنده باد